سيزونه داسې دي چې په تهجد کې معاون وي. یو د غرمې ټیم کې لګي قیلولې نه مراد خوب نه دی، یو ساعت لاس ته اوده شو په اوده نشو یو ساعت سر لګول د روټۍ وروسته دا د سحر مانځه کې تهجد کې انتهایی معاون وي. دویم د شپې خوراک کم کول خوراک وروسته اوبه نسکل او د ملاستې په وخت کې نن سبا د سکرین نه ځان ساتل. که ښه شی ګوري که بد څیز ګوري اوده کېدو په مخ کې دا به ایستل، بیا به د خوب هم ضرر ځي. بعض دوست احباب یې د موبایل استعمال کوي د هغې سره خوب وړاو شي، بیا کله په سترګو بالښت دي، کله کپړک دي، کله په سټ دي، خو خوب نه راځي. د اوده کېدو نه مخکې د سکرین استعمال ترک کول، اگر چې بیان ولې دي درس ولې دي دا ترک. دریم څلورمه خبره ده مسنون طریقې سره اوده کېدل او د الله نه سوال کول چې خدای پاکه زه خو اکثر الحمدلله د مشایخو چې کوم سره لږ ډېر وخت تېر شو د هغو په زندګۍ کې ماته کتلي دا یقین وکوئ دا چې دا په دې باندې نه د چشمه وړه ده او لویه ده، سفر دی او خزر دی، مرض دی او تکلیف دی، تکاوټ دی نه، دا به صرف خالی کامل توجه الله دا چې کله مسلوقت سملی او ته په ملاستې په وخت کې ستا دا عزم وي چې زه به کوم، دا نه چې مړه مستحب عمل دی که ونه کول او که ونه نه کوم، که وکړه که ثواب دی او که ونه نه کړه ثواب دی، څه ګناه یې نشته، نفلي عبادت دی دا لري. غواړي چې خدای پاک د دې فایدې په ما باندې واضح کړي او د دې توفیق راته نصیب کړي چې کله سملی که ناسان چې ستا کوم مسنون اعمال به وکول الله دې موږ سره دغه دې بلډینګ کې غالبا موږ هغه سر ته کمره وه وړې سره کمره یو دوه موږ سره وو د هغه وخت کې د شاه صاحب سره متعلق دي ملګري وو د افغانانو د تخار اوسېدونکي وو. هغه زبردست تهجد ټیم کې راوچېدو، قرآن مجید تلاوت به یې وکول، ښه سپاره دوه سپاره تلاوت به تهجد به یې وکول، اذان به وشو نو موږ به د اذان به هم نګران به راپسې ګرځېدو په ډنډو باندې به راوچېدو، ډز دا دروازې به ډزولې او چا به هغه ګوټ کې بیا منډه واله په ډنډو به راوچېدو او جمعې ته به پنځه شپږ منټه پاتې داسې ښه ستر راوچېدو. هغې دا څه کوي خو چې کله د الله والا کسانو سره وګرځېدل کېناستېدل تاسو په خدای پوره کړه چې کله موږ تاسو عزم وکړو او الله تعالی نه وغواړو وما ذلک علی الله بعزیز، د الله تعالی دپاره هېڅ مشکله نه ده. خو یو کار کوئ هر څومره ستړی هر څومره بیمار یې لاستې په وخت کې دا ووایه الله تعالی ته چې الله زه یې نشم کولی ته توفیق راکړي او الله ما خوب سخت دی د ځوانۍ، تاسو د ځوانۍ خوب وي د ځوانۍ خوب وي سخت دروند وي پته ورته نه لګي نو ویل چې خدای پاک دا خوب د ستا مخلوق دی، ستړی مې ورځې مو خوب نه دی کړی، تکاوټ هم دی، خو الله تهجد ټیم کې تا ته ودرېدل غواړم ته ماله توفیق راته نصیب کړي. ته ګوره چې الله تعالی در سره توفیق راکړي خو چې زړه کې خو طلب وي که نه. د تهجد متعلق نبي پاک صلی الله علیه وسلم صحابو ته فرمایي علیکم بصلاة اللیل، عظیم دی په تاسو باندې د شپې حصې کې څه لږ وخت کې عبادت ولو حلب شاط، اگر چې د چیلې د لویشلو برابر ټیم ونی دومره ټیم په دې اخري پهر کې راوچت شه لږه غواره او لوشلو کې ټیم ډېر لګي او چیلې زیات نه زیات پنځه شپږ منټه ټیم غواړي. او بل ډاکټر عبدالحی عارفي رحمه الله په خپل متوسط سالکینو ته فرمایل چې که تاسو پوره 10 رکعاتو 12 رکعاتو ته نشئ راوچتېدی یو کار کوئ هغه به ووایي چې کله تاسو سترګې کولاو شي څه ټیم هم راوچت شي، بعضې ټیم قضای حاجت ته ضرورت وي او ستر سوال نه پیدا کېږي چې شپې پسې حصه کې ستا سترګې کولاولی شي، هغې ټیم کې به وایه چې خدای پاک ماله د تهجد توفیق راکړي او اخري پهر کې د لږې سترګې راوچتې شوې نو په هغې وخت کې دې نفس ته داسې ووایه چې دا هغه وخت دی چې الله تعالی اسماني دنیا کې اواز لګوي چې داسې څوک شته چې ما نه غوښتونکی دی دا نو که مونځ نشي کولی نو په هغه باندې کښېنه او سوال دعا وکړه چې خدای پاکه ولو حلب شاط برابر حصه به تا وشي. یو صحابي دی حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه دا فرمایي چې د سحر مانځه نه وروسته به نبي پاک صلی الله علیه وسلم وروسته چارچاپېره به صحابه ته راتاو شو او چې چا به څه خوب لیدلی او نبي علیه السلام ته به ویل چې ما دا خوب کتلی نو ما زړه کې دا خواهش شو چې خدای پاک داسې یو خوب وګورم او داسې نبي علیه السلام ته مخې ته کښېنم او خوب ورته بیان دا وایي چې اول به ما خوب لیدنه او که خوب به مو ولیده نو خوب به راته یاد نه پاتې کېده. ډېر ملګري داسې چې اول خوب ګوري نه کوي یاد نه پاتې کېږي او بعضې داسې زبردست ورته یاد دي ماشاءالله. نو دا وایي چې یو ورځ ګورم چې ما شپې خوب ولیده بخاري ترمذي راغسته ګورم چې یو کې دی او په کوي کې خلک سوځي او خلک پېژنم چې دا فلانی دی دا فلانی دی دا فلانی دی او د اسمان نه داسې یو رسۍ راکوزه شوه او هغه رسۍ ما داسې ونیوه په رسۍ باندې به راوخته نو چې سهار شم خوب هم راته یاد و او خوب به لیدلی مو او دا ما حسرت مو چې نبي علیه السلام ته خوب بیان کړو نو چې ګورم نبي علیه السلام د چارچاپېره صحابه کېناسته خو ما همت نه کېده چې نبي علیه السلام ته ما خوب بیان کړی او ځکه
ځکه د مشایخو دومره روح وي د نبی علیه السلام روح و مسیرت شهرین 2 میاشتو مسافت برابر به روح نو ما ویلې نشو جرأت به نشو کولی نو چونکې عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنہ د عمر سي بچی و د حفصې رضی الله تعالی عنها روح زه خپل خور نه رالم حفصې رضی الله تعالی عنها او ما ورته وویل چې داسې ما خوب کتلی دی او ته د نبي علیه السلام نه د خوب تعبیر متعلق تپوس وکړه چې د دې څه تعبیر کیدی شي نو خور ملاړه نبي علیه السلام ته وفرمایل چې عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه وایي چې ما داسې شپې خوب لیدلې شپې به خوب کتلی چې خوب څه تعبیر کیدی شي نبی علیه السلام چې خوب اورېده نبی علیه السلام فرمایل نعم الرجل عبد الله ابن عمر لو كان يصلي بالليل عبدالله بن عمر انتهایی شریف او ښه سړی دی کاش کې د شپې څه کولی ده تهجد عبادت او چې ما به د هغې وخته پورې د تهجد اهتمام نه و نبي علیه السلام به ترغیب ورکول حکم به یې نه کول فضایل به بیانول ترغیب به بیانول موږ تاسو که نن سبا ګورو که نو عمومي طرف طلبا شکایت کوي چې خبره په ذهن کې نه کېږي قوت حافظه هم کمزوره ده اول سبق نه یادېږي په تکرار کې جبه نه چلېږي په بیان کې جبه نه چلېږي تاسو یقین وکړئ څو ورځې مسلسل تاسو تهجد کوئ یو هفته کم از کم د نفس سره لږه مجاهده وکوئ ته بیا د سحر په مطالعه هم ګوره او په سفر کې پوهېدل هم ګوره او بیا ته چاته لږ درس کوه یا بیان کوه ته په ژبه کې او په خبرو کې په خپلو خبرو کې ربط کوه ان ناشئة الليل هي اشد اقوم واقوم قیلا ستا خولې نه به خبره داسې وځي او د بل هغه به هټ کړي زړه به هټ کړي په زړه به لګي د تهجد نورانیت په ټول عظم دی که انشاءالله غواړي چې موږ سوال نه پیدا کېږي چې موږ چې الله تعالی دې مانه په لویه سطحه باندې کار واخلي الله ولایت نور در باندې زړه ته نصیب شي او د تهجد اهتمام لري سوال نه پیدا کېږي موږ په هندوستان کې په دې بزرګانو کې بزرګ تېر شوی بزرګانو کې یو بزرګ تېر شوی هغه بزرګ کاته چې یو ځل خانقاه یم او بزرګ شان نو دا مشان سپیګري شاګردان یو دا سره دواړه په خپل منځ کې په جګړه وو سو قرارت حضرت استا دو شاګردان چې دي دا په جنجال باندې دي په جګړه باندې دي نو حضرت ورته فرمایي چې دا د ابو قصور نه دی دا د داسې په ګوټنای لاس کې خدای ما دا د دې قصور الله بیا ورته چې ماشاءالله دوه کسان دي نیکانم دي صوفیان دي عبادت گزارم دي او دواړه په خپل منځ کې سره ګریوانونو کې لاس ټولې جګړه د انتشار دی پر دې چې دا د ابو قصور نه دی دا قصور د چا دی دا د ګوټنای قصور دی هغه کس ورته وایي چې حضرت دا خبر ما په سمجھ کې رانغله چې زه درې ځله رالم او ته وایې چې دا د قصور د اغوده دی دا قصور د بچا دی دا د ګوټنۍ دی ورته وایي فرمایل چې د ګوټنۍ د درد د وجې نه بېګا مانه تهجد پاتې شي او د هغه تهجد د هغې اثر د ما په چا باندې دی په شاګردان استادان شپې الله تعالی نه غواړي نبي علیه السلام د قریشو نومونه اخیسته د هدایت لپاره یا الله فلاني ته هدایت فلاني 3 صحابه دي نبی علیه السلام ته په نوم باندې واګي بخاری باب پکې وکړل باب عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ په خدمت باندې په ادب باندې اللهم علمه الكتاب الله تعالی فهم د کتاب ورکړه 3 صحابه دي نبی علیه السلام په نوم باندې ورته دعاګانې کړې عبدالله بن عمر عبدالله بن مسعود عبدالله بن زبیر رضی الله عنه یو رئیس المفسرین دی یو رئیس عبدالله بن مسعود رئیس الفقهاء دی او بل رئیس المحدثین موږ تاسو غواړو د استادانو دعاګانې او د استادانو دعاګانې یو د شپې په وخت کې د الله رحمت ځان طرف ته متوجه کول بیا ورځې تاسو ډېر کار کول الله جل شانه موږ تاسو په لویه سطحه باندې کار اخلي ټول خو خلک کړي ان شاء الله اخلاق تاسو خود درست دي چې په مدرسه کې الحمدلله اخلاق هم درست دي د الله فضل او احسان دی د مال لګول هم درست دي الحمدلله درې مدا چې صلات الليل د دې لګ اهتمام شروع کړي طلبانو په زړه کې به د تهجد نورانیت نصیب شي الله دې په تاسو ته د تهجد انوارات نصیب کړي او الله دې دې فائدې په تاسو باندې شي کې دا واضح کړي الله دې ما تاسو ته حفاظت نصیب کړي الله تعالی دې په تاسو ته د تهجد اهتمام کولو توفیق نصیب کړي اللہ حفاظت کوشش کو اپنے رحمتوں سے قبول کرو جی بعض دوست احباب حکم دی چې توبې کلمات ویل شي دا توبې کلمات دا معنی چې تجدید وشي او دویم دا چې بعض دوست احباب بل چا سره بیات دي د دې هغې بل بیات باندې اثر نه پرېوځي
او دویم دا چې کوم ملګری دا اهتمام دا زړه کې د عزم ساتي چې زه یو مثالي طالب جوړ شم د ما په مزاج کې دا د سنت او جذبه وي د ما په مزاج کې د الله تعالی خوف او د خشیت غلبه وي د قبر او د آخرت تیاری وي الله تعالی ماته د دې خبرو توفیق نصیب کړي یقینا خدای مو تاسو لږ سړی حرکت وکړي او خلک دا حرکت پیدا کړي دا زه تاسو په خدای باور وکړئ چې طلبا نه اړتیا ده تاسو مجلس ذکر لرا شي که خدای پاک هغه طلبا راوستي یو برګر خرڅوي د کالج نه څه شي خرڅوي برګر خرڅوي او ما دې چې مولانا صاحب زه یو ورځ روزه یم یو ورځ افطار یم تاسو هغه دا خدای پاک را سره ودرو چې دا برګر خرڅول برګر خرڅوي یو د پریس کار کوي انتهایی غریب دی اما دې چې حضرت زپا یو منزل تلاوت یومیه کوم یو اوس په دوري به سپاره تلاوت کی کاروبار کی درس او تدریس کی ایماندار کله کله زر سی وای کنه چې موږ وایو چې درود شریف د پاره موږ سره درس او تدریس ته مطالعه د ټیم را سره نشته دا سی وایو کلی ودا چې څوک راته چې دا ګوره کمستان کوم طرف ته لس منټه ورته لیا خو قیامت پر اوس خدای را پاسه ورې چې د لیا خو درې د پاره سره لس منټه ټیم وو او د نبی رسول الله اسلام باندې درود شریف پیش گئی د هدیه ولېږي د پاره ټیم سره دا څه دوست احباب کا دا غواړي چې ماته تهجد توفیق نصیب شي یقینا کوي دا د بیعت او د ارشاد یعنی الله تعالی دومره برکات په خپل سترګو باندې وګوري دا الفاظو کې زړه هغه تعبیر نشم کولای بعضی سيزونه جذبې داسي کنه دا موبایل جذب شوا د خسته خلکو جذب شوا د خسته جامو جذب شوا د خسته شکلونو جذب شوا بعضی سيزونه جذبې انسان خود په خود چې جوړاو شي ختم شي زنان نارینه خو پرې د زنانو کې ارته یادو ما یو زنانه ده سکن سپیشلیسټ ده حضرت صاحب سره په تربیت کې او مدرسې سره تعلق ساتي اما دوی چې حضرت چې کله ما د عذر ورځ کې ماستر کې تهجد ټیم کې کولاوي کې او د سو کوم په تهجد ټیم کې سر مراقبه کې کته کې مو اشراق کرا پاسه سوچ څومره و د پر مشکلات دي پردې مشکلات دي ماحول مشکلات دي موږ د بری ماحول دی په دې کې مطلب تاسو الحمدلله باندې ډېر لوی فضل دی الله تعالی محبوب ترین خلک یې پس پکې پروي زمين باندې فرشتي تاسو د تعظیم د اعزاز د پاره درېدلي خو په دې کې اکتفا صرف زه چې د لک ذایقه وسکو د عبادت د لذت وسکو د ایمان حقيقي حلاوت وسکو څو پوری بدل منزول داسي چې د وسوسونه بډک وي په دعا کې جړاو ناراضي زړونه به نرمېږي د آخرت پر اتلیا دیږي قبر نه بنېریږي څو پوری وداسي داسي چې دې لګو چې باغې کې موږ د الله تعالی د عظمت نه محسوسو دا خو بیماری خدا کنه دا کنه تاسو ماشاءالله داسي چې موږ الحمدلله په مازه کې موږ خضوع موږ برابر ده په دعا کې جړام را راځي وسوسې مرا راځي سوچ یکسوی مرا تحصیل ده د جمعي مرا تحصیل ده قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون کبدی کې یو کړي د خپل محاسبه سره خپل نو چې دا ټول تاسو ضرورت دی تعلیم سره تربیت مو هم نه کړی ان شاء الله د شانت د معمولات کوي چې چا سره سنت متبع سنت سره شریعت باندې مطابق وي دا د قواعد شریعت سره موافق وي متبع سنت دي یم چې الحمدلله موږ په تاسو کې چې دا سخت خلک دي کنه شیخ القرآن مولانا طاهر صاحب نه چې په کار غسته دا د مولانا حسین علي صاحب خلیفہ د خلافت امامه ورته په پنځپیر کې تړلې و او هغه وی چې شیخ مولانا حسین علي صاحب ټول شپه ما زر صاحب نو لیدلی چې د مسخوتن روس به د مراقبه دوانو خو پانچې به مراقبه حسین علي صاحب چې څوک چې مراقبه کوي هغه زیاده مو اجازه ده چې سر به خطه کراسي شیخ طاهر صاحب نو لیدلی چې په غاړه کې غټه تسبیح چولې او الله نه وکړو سر به خطه کړو او تهجد ټیم کې سر روچت کو عمر باندې بیا تهجد وکړو څنګه شي نه دي چې بدعات طرف ته سره په مازه بلګری ځانان می شهر مړه تاسو د بدعات باندې د سنت غلبې وي د بدعات لري دا خو موږ بشه خو طریقه و چې خدای پاک دا ونه دومره لوی ساته باندې کار نسته ولې نه وسته ما هم دا قرآن او حدیث ویډیو وو ویلي په خبره کې به مسلو خبرو کې به خوندو یو علاقې کې به څومره لوی کار به کول ټول واسم کو کړئ ان شاء الله خیر دې دین خدمت کو الله تعالی تاسو د ناس تا وایي خپل رضا سره وزري وګرځي ما سره دا کلمات وې ده بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول
بالله وملائكته وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. यो पर्चा रागले د مشکلاتو په طریق دا خبره به تاسو په کار باندې راځي. ما ته دا خبره تاسو چې کله په معاشره کې کنه خلک باندې ډېر د تپوس کې چې فلاني وظیفه را په کار ده د رشتې رکاوټ دی د کار رکاوټ دی د پریشانی د مشکلات دا څه ده دا یاد ساتي. یو د خبره ولې کې د وخت تاسو په معاشره ډېر باندې راځي یو کسان شروع تاسو ډېر کار وشي په موږ تاسو باندې چې کوم حالات دي کنه د مشکلاتو د دې دوه دي یا د ګناهونو د وجنه انسان باندې حالات راځي. بس تاسو ته چې لکه دعا ته کوي چې دا مشکل الله تعالی حل کړي. دا مشکل حل کېدل مشایخ چې په دعا هو ټیک ده خو د بنیادی حل د دعا نه دی. د مشکلاتو حل بنیادی حل یا خدا وایا چې کچرته د حالات په تابع دي ستاسو ګناه د نحوست وجدي د داغي علاج په استغفار او که ګناه د نحوست وجنني د الله تعالی د طرف امتحان او ازمایش ته د داغي علاج ورکړه صلاح حاجت خلق په امان تا ته چې وظیفه راته وخوا چې داسې مشکلات دي چې مشکل حل کړي د توبې ترغیب استغفار ترغیب بل دا چې شیطان او نفس سره داسې عجیب چل ور را سره کوي چې ځان ته ګناګار نه ښکاري. داسې دوست احباب یو کس ما خپل کلی راکې والو چې ګیره خري مازه کې کله وی کله دی نشم کې ګیرم خري چې په پته نه کوم ورنه سي الله تعالی په کوم ګناه کې نیولي په دې باندې چې الله تعالی په چې شي را ناراضي او چې شي ویلي ولي ما ته ته ور چې شي ویلي ولې څه خبره څه شیطان سره دا څنګه ګړ پړ کیږي مطلب زه ډېر مظلوم ما او الله تعالی سره بس څه لګا نن زمانه تاندار سره مزيري علاج دغه دوه خبر علاج دی ښا. یو علاج دا دی چې مخلوق ته وایي چې برکت صلات حاجت منظم وکړه او الله تعالی ته استغفار او توبه وایي. استا ګناہی کړي خدا وایي چې مال پتا کې دې شعوري طور پر غیر شعوري طور پر پتا نه ګناه شي څنګه پیدا کېږي دا ټول د اثرات داغي ته ګوره چې دوره کته موضوع کې ګناهونه نه ستاسو په تیم کې چې دا مشکل حل کیږي کومه کنه خپل باندې ان شاء الله لکه الله سره طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ان فی الجنه فجنت کې غرفه ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. نو یو باندې چې ناستو او درې وصحابه غالبا عبد الله بن عمر یا عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې موږ صحابه به دا خبر ډېر زیات خو خوله چې خدای پاک داس یو عربي راشي چې د آداب د نبوت نه واقف وي او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام له تاسو کې ځکه داغه تاسو نه موږ ډېر زیات فائدہ کوو. یو باندې چې روچت شو د پوچت شو فقامه لمن یا رسول الله چې دا بنگلې به د چا د پاري. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام څلور سيزونه ذکر کړي د دې تعلق د اخلاق سره د یو تعلق د عبادت سره. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي چې دا بالا خانه با لمن اطاب الكلام چې دا چا اخلاق درست وي چا د جمع انداز گفتگو درست وي. آسان خبره کنه تاسو مو په دې خبره ژبه باندې لګې نگرانی وکړو کنه ځکه اکثر تاسو ته وایي په دې ژبه باندې موږ تاسو ډېر لوی ګناهونه کیږي احساس نکېږي. مثلا دروغ شو غیبت شو جبر خوری شو دلزاری شو طلبه په ډېر حد پورې الله تعالی محفوظ ساتي. بار دنیا تاسو وګورئ چې د ژبې استعمال د دوی څومره قابل رحم دی. غیر محرم سره په ژبه باندې ګناه غیبت جبر خوری دلزاری د بل بې عزتي دا ټول راځي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل لمن اطاب الكلام توبه کرم معنا ده چې د چا اخلاق درست وي. ښه اخلاق د یو لوی موضوع ده. موږ تاسو خو دا ښه اخلاق دې ته وی کوي مولانا صاحب د فلان ډېر زبردست اخلاق ولري هر چا ته په وخندا باندې ملوي
دا خندا سره ملاوېدل دا پوره اخلاق نه دي، دا د اخلاق یو ورکوټه باندې جز دی. ا تقوادار دي ته یو چې چا ودا باندې باسي ودا ډېر ځای تقوادار چا خو کې کار نه لري چا په بدو کې کار نه لري. دا د تقوا مې نبی رسول الله اسلام ورته فرمایلی من اطواب الکلام چې دا چا اخلاق خپلي. یو ځل نبی پاک صلی الله علیه وسلم صحابه ته فرمایل چې ما پتا سکی صحابه ته نه مقابل کې مخاطبین دشمن دی او د دشمن د نبی علیہ السلام په زندګۍ کې دومره یو گنجائش راته پیدا شي چې موږ د خراب پروپاګاندا کوو. نبی علیہ السلام ته فرمایي ما تاسو کې سرويخ کاله تیر کړ، تاسو ما تاسو ته چرته دروغ وی ته سوچ کو سرويخ موږ ګټه داسې ویل شو چې موږ دروغ ویلي سرويخ کاله او مخاطب مداح نه دي دشمن دی. نو دا دشمن ورته وی چې جربناک مرارا ما وجدناک الا صادقا. سو کرت موږ د تا تجربه کړې خو چې کله موږ تجربه کړې تا همیشه موږ سره د رښتیا معامله کړې. خسته اخلاق رښتیا وایي د رښتیا معامله کوي. یو دویمه خبره نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل اطعم الطعام چې چا د مال مصرف درست وي، معنا خو جوړي کې چا ډوډۍ خوړل د چا د مال مصرف درست دی په نیکانو خلکو باندې لګي لمن اطعم الطعام. دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ادام الصيام چې څوک د نوافل اهتمام کوي، روزي فرضي دا نوافل روزو نوافل اهتمام کوي. څلورم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وصلى بالليل والناس نيام او د شپې په وخت کې د الله عبادت کول چې نور خلکو دی ته په هغه وخت کې د الله عبادت کوي دا بل اخر دا وو څو څه شو پر اساس دي سبب کوم شو ربای اطاب الكلام اخلاق درست اطعم الطعام دعا او ادام الصيام درې څلورم صلى بالليل والناس نيام. دې څلورم متعلق بلګری رسول چې کینه خبرو کوله مولانا صاحب ماته د تهجد توفیق نه ملوي، شپې پلاس وخت کې نیت کوم او چې کله سمره ماته د تهجد توفیق نه ملوي. الله موږ تاسو ته تهجد توفیق هم نصیب کړي. اولاد دین فوایدین په تاسو باندې واضح کی چې کله یو کس ته یو سیس پیدا واضح شي دا غي کول داغه د پر آسان شي. د تهجد نورانیت ته الله تعالی موږ تاسو ته نصیب کړي. نبی علیہ السلام فرمایي اشراف امتی، نبی علیہ السلام چې بعد امت اشراف خلق عادي حملت القرآن چې چا قرآن کریم سیرو سره لیدي ګولې لګا تاسو او اصحاب الليل چې څوک شپې څو وخت کې د الله تعالی عبادت کوي تهجد کوي. نو نن په دې مجلس کې عزم وکړه اراده نه قاری محمد طیب صاحب نور الله برکته فرمایي چې د الله تعالی مدد او نصرت چې دی د الله تعالی مدد او نصرت دا اراده سره نه دی عزم سره دی. عزم معنا دا چې ته د موبایل په ټیپ باندې جوړ کی بلګری تم دا وای چې کله ته پاسې د نمام څه شي کړه دا پاسه او تا کلک عزم دې کړی موبایل په ټیپ ته جوړ کړی شپې د خوراک کم کړی د مسعود تاریخ نور الله مرقده په فرمایل چې تاسو په وړ چې شپې ماته څو سيزونه اهتمام کوي الله تعالی به تهجد ورته توفیق نصیب کړي. یو خو حسن بصری رحمه الله دې کوڅه چې جی ماته شپې د تهجد توفیق نه ملوي او ورته چې د شپې عبادت توفیق موقوف دی د ورځې په اعمالو باندې. دا ورځ درست تیر شو د الله تعالی په یاد کې تیر شو د الله تعالی په مقدره کې تیر شو ستاسو د شپې د الله